سپرلی، سپرلی چې د خایستونو او رنگین سازونو د بلبلانو د نغمو او چغار موسم دی. د سپرلی د راتک سره د ځمکې په سینه خایستونه رازرغونیدل شروع شي او د سواد د خاورې د کاڼو سینې هم ګلونه راټوکوي. د دې خاورې د غرونو غیږو ته کاته دومره لیوالوي او غواښې ورته چې سړی ترې د نظر د رانغښتو توان نه لري. همدارنګ د قلم خاوندان، شاعران، ادیبان د خپل قلم په ژبه سپرلی ته تود هرکلی وایي او په ښو الفاظو کې ستاینه کوي، بلکې د دې خاورې د هر فکر خاوند سپرلی ته ډېر په درون نظر ګوري. دا رنګ د ماشومانو رقصونه هم د سپرلی د رقص سره تړلی دي. په بهر ملکونو کې ناست مسافر رونه او د بیلو بیلو علاقو سیلانیان سواد ته د راتلو هڅه کوي او د دې ګل ټوکین او ګلورین موسم نه خوند او مزې پورته کوي. سپرلی چې شروع شو، ښکلی موسم وي، دا ګلونه دا ښکلي، دغه د مرغۍ راوځي ورسره، د مرغو د اوازونه دا پټي ښکلي شي او د شړشمو دا ګلونه ډېر خوند کوي پټو کې. او موسم هم ډېر زیات ښکلی، سپرلی موسم د سواد چیرې ډېر زیات ښکلی او ډېر زیات خلک هم د بهر نه دې موسم لیدو لپاره راځي. ژمی هغه موسم وي کله چې واورې کېږي، په هغه موسم خلک انجوای کوي، سواد ته راځي. او یو دا سپرلی دا موسم دی چې دا ګلونه مطلب دا ډېر خوند کوي او څه دا دغه دي دا پټي شینوالی کوم چې دی، په دې دغه خلک ډېر زیات راځي د بهر نه او ډېر خوند کوي. دا سپرلی راغی چې زموږ په نظرونو باندې یو ډېر ښایسته تاثیر وغورځو. دا سپرلی راغی چې زموږ په ذهنونو باندې ډېرې خوږې پستې او وږمنې چپې خورې کړې. دا سپرلی دی چې د انسانانو د ډېر پخوانه، حتی چې زموږ د پښتنو مشران نیکونه اریایان چې لا د افغانستان په ټاټوبي کې پراته خواره شوي نه، هم سپرلی ته د راتلو هرکلی کوو. دغه سپرلی چې به راغی نو دوی به نوروز مانځو، چې نن هم هغه روایت ژوندی دی او دی ولې مانځو، ځکه چې دغه ګل چې راشي نو ښایست راشي، د انسان د دغه کړېدلي ژوند له یو څو لمحې د دمې راشي. د دغه انسان چې په ژمي کې هغه د خوراک د کمی سره مخامخ شوی، په سپرلی کې د اوړي د راتګ زیری پروت دی، یعنې د فصلونو د پخېدو زیری پروت دی. دغه ژمی چې ډېر سوړ دی، ډېر ژوند پکې ودرېږي، اوړی راځي د دې سپرلی سره او هغه د حرکت نوم دی، هغه د ژوند د فعالیت نوم دی. یقیناً دغه اریایان چې زموږ نیکونه دي، هغوی به دې سپرلی ته ډېر خوشحالېده او چې به راغی د دې په نامه به اختر کوو، چې هغه اختر ته موږ نوروز وایو. او همدغه خبره ده چې خوشحال بابا وایي د نوروز منت په باغ هم په صحرا هم، د نوروز منت په باغ دی په صحرا هم، چې د فیض ښایسته شو هغه دا هم. بلبلان چې سینه مږي په ګلونو، بیا له شوخه په هوا کوي نوا هم. د منت دارو کمرم په کار مې نه دي، چې علاج لره مې راشي مسیحا هم. یقیناً دغه ګلونه دي چې زموږ شاعرانو ستایلي دي او چې کله د ډېرې مینې خبره راشي نو زما شاعر وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي، جولۍ مې تنګه زه به کم کم کولی وم. او هغه سپرلی چې هغه د ژمي هغه یخوالی، هغه د ژمي هغه تنګې ورځې، هغه لنډې ورځې، هغه ډېرې په تکلیف کې وځي او د سپرلی د راتلو سره د نوي ګلونو ټوکېدو سره د نوي ژوند علامتونه ښکاره شي. د سپرلی موږ ته د نوي ژوند یو علامت ښیي او د سپرلی دی چې دا موږ ته د ژوند یو حقیقت هم ښیي، چې انسان چې دی دا ورکوټه دی، دی لویږي او بوډا کېږي، اخر دا چې د دنیا نه ځي. دغه شان دا ګلونه دي کال په کال غوټۍ کوي او دا غوټۍ بیا ګلونه کېږي او حد د دې چې دا پاڼې بیا ریږي، نو دا د ژوند یو حقیقت دی چې دا موږ ته په ډاګه کېږي. که د دې ته موږ وګورو نو دې ته د دې نه موږ د خپل ځان متعلق او د فطرت متعلق ډېر څه زده کولی شو. ګرانو مینهوالو، د سپین سر کتونکو، څرنګه چې تاسو د سواد ټول موسمونه معلوم دي او دغه شان هر موسم خپل ښایست لري، دسې د سواد سپرلی موسم، پسرلی موسم، دسې وته ټول مسافرونه او زموږ سواد ځایي خلک دا ټول په خپله دې ته په راتلونکي راتلو ډېر خوشحالیږي چې دلته هر څه ګلورین شي، هر څه سیمه شنه شي.
نو دغه شان موږ سیلانیان چې دي هغه هم کوشش کوي چې د پسرلي په موسم باندې د سواد ته وځي. د کیمرامین نوید اختر سره حنیف الله، سپینسر نیوز، مټا، سواد.